د دلدار غړی د نوم سره د دغه سیمې رانجو ل یوې مودې راهسي تړلې شوې. دلدار غړی په 400 کې د سواد د سین په غاړه آباد کړي دي چې د رانجو خرڅون کشمیر په کې د ځای ولس پوینه ل 200 زیات دي. ولسوای چې هغه د مصر نه پاکستان ته راوړونکې د رانجو کانی په خور او یا لاهور کې واخلې او په خپل لاسونو او یا په ماشينونو یې مېده کړې او بیا یا خو بازارونو او کلو ته د خرڅ لپاره وړي او یا د نورو سیمو رانجه خرڅون کې راځي او د هغه نه په بیا واخلې. په 400 پاکستان په 350 پاکستان لکه مونږ اوس د اوس روړو په 400 روپے نه دا مونږ بیا په دې ماشين باندې وړو کو او دلته دې کسانو له ورکو دوی رانه وړي بیا وی خرسی په بازار کې. او دا کوم ځای نه راوړی تاسو؟ دا مونږ خو راوړو د لاور نوم راوړو د پیښور نوم راوړو. او په دلدار غړې کې رانجه خود سیمه ولس جوړوي ولی را جوړو می یا د رانجو کڅوړې او یا د لرګي او د شیشي واړه بوتلونه له بهر راوړي او دا رانجه خرڅون کې دنداسي او غومنځ هم د خپل روزګار برخه غني. شانواز ترکزی، مشال ریډیو.com، شوقدر.